سلامونه ټولو ته نیکی هیله د زړه ته له سلامونه و منه خدای دې وکي چې روغ جوړ او خوشحال وې ملګرو د څه وخت خو لایو نه هم راغلی حالات د اوس چې کوم دي په دې باندې څه خبرې کول ضروری وي سپیشل یو محسوس طریقه سره چې کوم یو قسم د پښتنو هغه نسل کشي روانه ده په دې باندې او ورسره یعنی دلته چې کومې رویې دي او بیا زمونږ د پښتنو پاسون دی مونږ څه کولی شو او څه کوو او څه کول پکار دي خدای دې وکړي چې مونږ ټول په دې ورسېږو چې خپله خاوره ته یو ښه ژوند راوړو ملګرو دا د کراچۍ واقعه اصل کې داسې شوې ده چې په کراچۍ کې د اف ډبلیو او دا د فوج و اداره ده د دغو د عامو خلکو سره هغه یو غو یعنی هغه د چې کوم کاروبارونه دي په دا کې راننوتل یو ځل د فوج اداره وه این ال سی وای که څه نام یې دی هغه راغله دلته د پښتنو کاروبار و کوم په پی ایس او کمپنی کښې شپږ زره آیل ټینکرې وې هغه یې د دوی وباسلې او خپل یې ور وڅلې نو هغه شپږ زره ټنکرې کښې آیل ټینکرې کې یوه آیل ټینکر چې کومه وه ها دا دوی په اویا لکه روپۍ باندې یو این او سی اخیستې وه نو هغه ټولې این او سی دوی ځینې لرې کړلې نو د هغې وجې هغه شپږ زره چې کوم دغې نه باندې آیل ټینکر وې هغه دوی ته یعنې قیمت یې یو کروڑ لس لکه ادا وو خو دوی ته پاتې شولې څلوېښت لکه روپۍ ګاډي نو هغه دوی دومره نقصانونه پسې وکړل آلرېډي په ملک کې بېروزګاري چې کومه روانه ده دا زیاته د پښتنو روانه ده مسله دا ده چې د پښتنو کاروبار دا هم دوی به لا ټیکې اخیستې لا مشینري نو ټیکې اخیستل روډونه جوړول یا څه دا هم فوج خپل وخیستل مشینري چې کوم کاروبار دی هم یا د آیل ټینکرې دي یا داسې نور د لوډینګ سیستم دی هغه هم دوی واخیستل نو پښتنو ته هېڅ پاتې نه شول د نورو کامونو د فکټریانو کاروبار و هغه ته څوک ګوتې نه ورنی نو په دې عقله باندې دلته چې کومې اوس د اورلوډینګ مسله وه په هغې باندې دوی احتجاج کولو په دې احتجاج باندې فایرینګ اف ډبلیو او په وینا باندې ځکه چې هغه د فوج په لاس کې ده دوی پې وکړلو رینجر وکړلو اف ډبلیو او وکړو په هغه کې یې درې پښتانه ځوانان شهیدان شول او داسې نور زخمیان شول پښتانه ځوانان منډې به لژلې وي چې ګل به راځي او هغه به پیسې راوړي بیا به مونږ په قبیله ساتو او دوی ته نه وه پته چې دا د ظالمانو په ښارونو کې ګرځي نو چېرته به لاش راشي نو هغه یې ووژل هغه چې خپل کورونه یې ساتل غریبان وو نور یې هېڅ نه و کړي هېڅ ګناه نه وو صرف یې دومره ویلو چې اورلوډینګ دغه مسله چې راته حل شي نو په هغې باندې هم دوی ووژل دا دلته د پښتنو ژوند دی دا د پښتنو د وینې قیمت دی چې صرف په خبرونو کې یو پټي هم چې پې راځي هم ابه هم منفي راځي دا قیمت دی چې بیا به د جی ایس کیو طرفه چې کوم پیټ خلک دی ابه په ټویټر هغه پسې چلوي چې هو دا ډېر ښه وشول چې دا مرګونه شوي دي دلته دغه لوبه ورسره روانه ده او دغه چې وی وژل بیا هم خلک یې جنازې ته نه راپرېږدي هلته او بیا د جنازې نه پس احتجاج روان و هلته هغې احتجاج په زور سره اف آی آر وشو حالانکه هغه اف آی آر داسې پوره اف آی آر نه ده لږ کمی شته په کې نامونه نه دي په کې مینشن چې چا باندې وشو خو دومره لیکلي چې اف ډبلیو باندې خو په دوه ورځو کې هلته فیصله دا شوې ده چې که دا کسان و نه نیول شول نو بیا به احتجاج کېږي زه د هغې ځای چې څومره تاجران دي یا د پی ټی ایم ملګري چې هلته کلک ودرېدل احتجاج یې وکړو هغو ته سلام کوو چې کم سې کم دا کراچۍ ښار چې هېڅوک به نه پسې راوتل او اوس تاسو پسې راوځئ هم او دلته یعنی د خپلو پښتنو د حق او د ژوند آواز پورته کوئ ملګرو دا یعنی په دې حال کې چې دا هر شی روان دي ما نن هم لیدل هم چې اخبار کې لیکلي وو چې دو ډرایورونو کې ګروپونو کې درمیان تصادم که نه په هغې کې دوی هلاک ټکی لیکي پښتنو دپاره خو شهید ټکی پښتانه خو دوی په ذهن کې کافر دي دوی دپاره خو شهید ټکی په عمر نه لیکي
نو هغه چې کله دا لیکلی وو ما ویل هم خو نشته دی مونږ خو ویلی نه شو که د پښتنو خپل ریاست وای چا به بیا داسې لیکلی شول والله که داسې چا جرت کړی وای خو بس دا دا هم چې زمونږ واک اختیار خو زمونږ د خاورې زمونږ د خلکو په باره کې زمونږ په لاس کې پښتنو په لاس کې خو دی نورو په لاس کې دی هغه به څه لیکي هغه یو شعر را یاد شو وای خاوره مور ده واک یې مه ورکوه بل ته خاوره مور ده واک یې مه ورکوه بل ته د پردی حاکم په مثال د پلندر وي ملګرو دغسې د باجوړ حالات که مونږ وینو هغه هم یعنی د یوه دمې میاشتې کېږي په زور یې وچ په زور یې خراب کړی دی یو خو وی هم چې څه داسې خو وی هم څه خو وي هېڅ نشته بس په زور یې خامخا خرابوي هلته چې کوم سیاسي مشران دي هغه ته دمکې ورکېږي هغه د سیاست نه لرې پاتې کولو کوششونه کېږي او بیرته دماکې شروع دي کله په ملک کېږي کله په سیاسي لیډر کېږي کله عام ځوان ورک شي کله د سیاسي پارټۍ کس ورک شي یعنی مطلب د سیاسي او نه سیاسي نه دی مطلب دا دی چې پښتانه چې کوم دي هلته هغه په عذاب دي هغه خپل ژوند په امن کې نه محسوس کوي هر سړی هلته په ویره کې پروت دی چې اوس به زه کله ورکېږم اوس به په ما باندې چرته دماکه کېږي د باجاوړ پښتانه نن په غم کې دي او پته نشته دی څومره پښتنو به په دغه خبر به وي هم که نه به وي خبر خو یو درد دی هغه خو هلته په خلکو تیریږي یو د ویرې ماحول دی هغه خو هغه خلک محسوس کوي چې کوم هلته دي خو بیا هم په دې حالاتو کې پرون هم یو میا ګل جان چې کوم وو هغه دوی وژله دی الله دې جنتونه نصیب کړي او تر څو پورې به مونږ صرف غندنه کوو ان انشاءالله زر تر زره به د باجوړ په حالاتو په مقابل شي هم د پښتنو په په اجتماعیت سره څه خبره ضرور کوو ځکه چې نن که ته باجوړ ور پرېږدي وزیرستان ور پرېږدي بل ځای ور پرېږدي بیا هم یعنی سبا په دغه نورو روانه ده تاسې پرون بله ورځ په کویټه کښې کسان یعنی دماکه وشوه یو کس مړ و نور زخمیانو ملګرو په هفته کې چې وشمارې هم کم سې کم شل پښتانه په ټوپکو په بارودو په ګولیو مري شل پښتانه چې یو یې جنګ کولی دومره به نه وای مړه شوي او دغسې بغیر یعنی څه ګناهیې دی کړه خامخایي په دوی باندې ټوپکې وروي د ریاست لخوا د ریاستي ادارو لخوا یا د دوی جوړ شوي خلکو لخوا چې دوی خپل مانی چې مونږ جوړ کړي دي دا د پښتنو نسل کشي نه ده نه څه شی دي او څومره خلکو د دغې ویرې چې په وطن کې امن نشته دی بل وطن ته لاړل کورونه یې یوړل آیا دا ډسپلیسمنټ چې کوم دی دا د نسل کشي کښې راځي دا د نسل کشي یې شیکتی نسل کشي سټډي کوي چې د چا جینوسایډ کېږي نسل کشي کېږي پاکې دا هم دي چې ته دومره مجبور کړه چې دای د وطن نه لاړ شي دای د وطن نه ووځي کور قبیله یوسي چېرته خپله خاوره خپل کلی پرېږدي جنوسایډ روان دی سر سیستمیټیکل روان دی د په یو واقعیا کې هم انصاف میلاول ګران خو پرېږده ناممکنات ته رسېدلی دی یو روان ور چې ټول پاکستان ګواهي وکړم مونږ خو پرېږده صرف پښتانه چې دا او دا مجرم دی او دوی ویل چې دا خو د زرداري زوی دی زرداري نیوی شي خو روان ور نه شي نیول معنا دا ده چې نه نه شي معنا دا ده چې په زرداري نه پاورفل خلک چې کوم دي هغو هم ملګری دی د هغو پاورو خلکو ملګری ځکه چې هغه چې نیول غواړي زرداري نیوی شي هغه نشي نیولی روانور نه دی دلته دا ټول سیستم روانور دی زمونږ نه خو مونږ دپاره خو ټول ریاست روانور جوړ شوی دی هر پراوډ پاکستاني زمونږ دپاره یو روانور جوړ شوی دی هغه مو وژني هم چې د کنځلې واستې وي کنځلې کوي چې د وژلو واستې د چا وي د چا نه ټوپک وي هغه وژل کوي چې د چا نه ټوپک نه وي هغه کنځل کوي څوک لارې درته نه څوک څه شي د پښتنو ژوند دې په عذاب کړی دی په هر لحاظ سره خپله خاورې آواز ته به دې هم نه پرېږدي دا یعنی په دې حالاتو کې او بیا یو ملګرو زه د یو خبره کوم د کبیر خان تاسو ډیرو خلکو ته به د ده پته نه وي چې هغه څنګه ژوند وه هغه په ورکوټوالي یتیم شوی و بیا دا یې را لویېده د کلي په ادب یې پیاوله د ګډې وچیلې په دې باندې بیا ژوند تېرولو اوس یې زامن را لوی شوي و اوس یې دی چې صحیح کو چې دی دې خوځي هلته خو بدامني ضرورت دی د ریاست چې بدامني نه وي بیا خو خلک راځي آبادېږي په علاقه کې او هلته مدنیات دي هغه به بیا څنګه وړي نو هلته به د دغې قایم ساتل هغه یې ووژلو او د زوی مخشې ووژلو د زوی مخشې زیشان وژلی و په سایوال کې نو دوی وزیر اعظم ټویټ کوو چې مته او دلته چې دا یې ووژلو هېڅ ټویټ نه راځي او دلته مونږ د ټول پښتانه ورسره ودرېږو هم د دغو خلکو سره زه صرف دا نه دوم د نورې پارټي لیډرانو پرې خبره نه وکړله زه نه کنډم کوم چې خیر د هېڅوک پرې خبره مه کوئ خو ریاست خو د پرې خبره وکړي
او بیا په هغه نه پس ملګرو ما مخشي ویری دا خبره نوٹ کړئ دا خامخا نوٹ کړئ دا خلکو ته ورسوي ضروری ده مونږ به د خلکو نه ګیله کوو سبا چې دوی غلط شول یا هغه وکړه یا بې خوندګیري وکړه بې غیرتوب یو خپل پیغام ور ورسوي زه د یو پیغام درته کوم خامخا ټولو خلکو ته ورسوي دا پیغام دای د یو ځل ولي دې په ګولیو په ګولیو باندې خو د ګولیو نه پس چې کله دی یعنی غلیوي دی پانه به د غلی کړي خاموش ا دی بیا سټریټیجیکل داسې په سیاسي طریقه غلی کړي په ګولیو دې ووژني بیا درته جنازه ته راشي یا به دوه پسان درته راولي تا به خاموش کړي ته چې خاموش ولې بل پښتون ته لاره جوړه شوه تا تا چې د دغو مړیو انصاف نه شو میلاو د دغې قاتل نه ونیوه شو بل ته لاره جوړه شوه بل پښتون ته دا د دغو خلکو معاف کول څه دي دا بل پښتون مرګ ته لارې جوړېدل دي دلته انصاف عدالت شته دی بل سړی چې مړی وکړي نو ښکلی په عدالت سره راکاږي او عدالت فیصله کوي نو د دغو خلکو په عدالت کې ولې نه کیږي خیر دی مونږ به خپل کوشش کوو کېدای شي نه وشي زرکی خو یو کوشش خو پکار ده یو سټرنت خو پکار ده یو سټرنت خو پکار ده چې خلکو ته خو ولنګي چې واقعي پښتانه ژوندي دي یعنې په دې عقله باندې دا پیغام بیا درته روم چې دی په ګولۍ دې وژني او په خبرو د غلیوي په څه اعمالو د غلیوي یو داسې څه کنټرول ټیکټکس دي ورسره چې هغه درته هغه کوي بیا درته ووایم یا به راشي او ملکان چې کوم دي دی لکه مونږ په ولاکه په نیت بد وي دوی چې څومره هم تعلقات جوړولی شي هغې په بنیاد څه هم کولی شي کوي دی زمونږ ورسره هېڅ نیت کمی نشته دی خو ملک صاحب ته خو هر وخت دلته چې راځې هم نو د فوج یا د نور څوک چې زمونږ عام ولس ول کوي یعنی یو چې کوم هغه د منځ ولک سړی وي هغه کوي او چې کله دلته د دغې علاقې دپاره د پایدې شی راځي بیا منځګړی نه وي بیا ته د علاقې سړی وي چې کله په نقصان شي شي علاقه بیا ته منځګړی شي یعنی چا مشکل ځای ته نشته نو ته څنګه به منځګړی جوړېږي ته د وطن خبره ولې نه کوې ته د وطن د طرفه کښېنه چې خواږه ته کښېنه هم ترخه ته هم کښېنه مونږ بیا هم ګیله نه کوو په منځ کې داسې کیسې خو مه کوو چې هغې نه دلته پښتنو مرګونه نور هم زیاتېږي زمونږ خواهش نه دی چې زمونږ په بدل کې څوک مړه شي خو نه کیږي یعنی چې انصاف نشي میلاو زما بل ورور وژني ملګرو د پښتنو دا یو نسل کشي په دې طرف ته روانه وي هر یو سیستمیټیکلي وژل د یو قوم داسې لګي لکه په دنیا کې چې دا فیصله شوې وي چې پښتون قوم د باسیت کام نه وي وجود دی پاتې شي خو د دوی په خپل چې کوم کامي ژوند یې ډېره نه وي د دوی ژبه دا هم نه وي یا دوی هغه پښتونوالي هر شی دا ختم وي پراپرلي په دې ځمکه باندې په جنګونو کې د امریکې نه راواخله تر پاکستان پر ټول ملوث دي ټول دلته کې مونږ ګیله ده چې تا ته خو مونږ ټیکس درکوو ته خو وایې زه د مسلمان ورور هم یم ولې بیا دغه شی راسره روان دي ملګرو دا چې مونږ ځینې خلک وایي جذباتي دي ځینې څه شی دي ځینې څه وایي دا خبرې کوي که نه اول خو د دلیل او د علم په بنیاد راسره کښېنه چې وسره څومره جذباتي او ستا سره دوی سره څومره علم دی مونږ سره څومره دی د خپلې خاورې د خپل وطن د خپلو مسایلو بیا دا د جذباتو خبره نه ده زه اکثر ملګرو ته هغه یو غا هم وایي باز اوکاب هغه راشي فاخته مونږ ورته به بوړ یې وایو په خپله په هغه باندې برید کوي نو فاخته هم لاس پښې وراچوي د طاقت کسان نه وي طاقت کې باز ډېر طاقتوري خو د فاخته د ببوړ یې د هغې هم د ژوند مسله وي دی چې نه ور واچوي لاس هلته یې ژوند ختم کیږي ځکه چې هغه یې خوري زمونږ د ژوند مسله ده مونږ لیوني شوي نه یو مونږ نه لیونو سپو خوړلي یو مونږ چې دلته نارې وایو چغې وایو د ځانونه هم په دې غږ شی چلی د دغې کام د دغې وطن د دغې لوی وطن د دغې تاریخي وطن وینو یې چې کوم هلته لاړ دا وطن راغلی دی لوی پښتون کام د فردوس شکاوان غلام جوړ دی دا ژوند راغی او بیا وژنه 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 کله به په چمن وي کله به په کویټه وي کله به په شمالي وزیرستان وي کله به په جنوبي وي کله نن په ټانک شه هم شوې ده او په ټانک شه چې کومو خلکو کړې ده عبدالله ننګیال د دې باره کې ویلي وو په ټانک جلسه کې چې دا خلک ساتل شي دلته د کوم سړي چې نن مړی کړي دي مانه نام هېر شو هغه په باره کې دلته نام اخیستی وو چې دا خلک دلته ساتل شي بدمانشي کوي هلته د کینټ سره ولته فوجي قلعه کې اوسېږي دا سنبال کړي شي نن دولس کې دیرلس کسان یې ووژل اوس به څوک ورته غږ نه شي کولی ځکه چې پر شاخه یې ډېر طاقت نه دي نو دغه دا هم چې دا یو دلته چې چرته هم داسې خلک وي چې خلک وژني چې صحیح تفتیش په شوکې کښېني تعلقات یې د چا سره وي او
ایکشن ان ایڈ آف سول پاور چې کوم یو قانون بل وو په 2011 کې راغله دا ته هم ګوره دا ته ګوره بل په 2011 کې آرډیننس راغله او بل هم نو دا آرډیننس په 2008 کې دی دا ته وایي پاکستان د پښتنو په مسله کې په 2008 کې اپلای شوی دی په 2011 کې آرډیننس جوړ شوی دی جوړ په 2011 کې دی اپلای په 2008 کې دی او بیا رازا هغه بیا ختم شو اول خو دا په کار نه و چې سیاسي پارټو هغه وخت کې دا آرډیننس راوړ ټولو خو راوړ بیا د مرجر سره ختم شو دغه آرډیننس په لاندې به فوجي یا فوجي ادارې هر څوک د دهشتګردۍ په نامه که په چا غږ وکړو دغه کښې به نه وي چې ته یې هم که نه یې نیولی هم شي وهلی هم شي تر ټول عمر پرې بند هم ساتلی شي بغیر عدالت یې بند ساتلی شي چې څومره کسان وژنی وژلی شي که دوکانونه مارکیټونه نسی هم نیولی شي یعنی چې څومره هم ګناهونه دی کول غواړي دا یې کولی شي دا هغه دی چې هغه ته قانوني لارې ورکوي او بیا هغه ختم شوی و د مرجر سره خو بیا کې پی کې حکومت خیبر پښتونخوا حکومت په 5 اگست هغه ورځ ده چې انډیا هلته په کشمیر کې کوم بیل لرې کړو او کشمیر یې ورسره ګډ کړو هم په دغه ورځ باندې دلته آرډیننس پټ په پټه په خیبر پښتونخوا حکومت په پښتنو باندې په ټوله پښتونخوا باندې دغه راټول کړو خلک په هغې شور شول دلته دا شی لګیا شو هغه بیا شبیر گیاهنی صاحب ایډوکیټ هغې چیلنج کړی و او هغه نن فیصله راغله پېښور کورټ همیشه د پاره خپل وست کړی دی چې څومره هم وي چې دلته ښې فیصلې وشي نو هغې دا وکړه چې دا غیر قانوني دی او د انسانیت سره متصدم دی چې دا خبره وشوه مونږ پارلمان ته وایي پارلمان نه راشه دا خو اووه اته کاله لس کاله تقریبا په دې فاټا باندې هلته اپلای و اوس تحقیقات وکړه چې هغې لاندې څه شوي دي دا پته خو چې ولګي چې هغې لاندې څه شوي دي او بله دا هم چې د پی ټی ایم قیدیان چې کوم دي اما تری ایم پی او کې وړي نور جرم نه وي تری ایم پی او کې یوسي او تری ایم پی او د ډی خان کې بله ورځ دوه درې ورځې اول په ډی خان کې دا فیصله عدالت وکړله چې دا تری ایم پی او لرې کړه دا ډی سي غلطه کړې ده او ډی سي نه صرف کاغذ راخستل چې اوس یې رنها کو دوه ورځې د سهار نه واخله تر بیګا پره د پی ټی ایم ځوانان ښه پور امن ناست وي او ورته وایي رایې کړه هغه ډی سي یې نه ورکوي څه حمید خټک دی که څه نام یې ده آیا نه ورکوي هغه ورته وایي دلته پکې شته هم ده او سبا چې لږ شور به کړي بیا به وایي دا جذباتیان دي دا هغه دي دغه دي او دغسې په خوشي باندې دا حال دی دا نه ده پروفیسر اسماعیل هره شپه بیا د کور مخشې فوجان ورځي صرف به تنګوي راځې عدالت شته دی څه غلطي کړې ده په سره ورځ ورته راشه د شپې د تګ څه مقصد دی د شپې د تګ څه مسله ده نو خامخا ځورول کوي خامخا هغه دوی عذابول کوي او بل ملګرو سپیشل د پی ټی ایم ملګرو ته وایو سیاسي اتحادینه به جوړیږي څوک به یې ختموي څوک به یې جوړوي دغه سره ستاسو هېڅ کار سه په دې باندې خپله انرژي مزه یې کوئ ستاسو کار سیاسي د دغې نه دی ستاسو کار د خپل وطن خدمت دی هغې آواز پورته کوئ نور څه نه شي درخه مینیمم خدمت کم نه کم خدمت دا خو کولی شي چې په سوشل میډیا باندې په ټویټر باندې په بل شي باندې په فیسبوک باندې خپلو خلکو آواز خو وکړي چې څه لیکل کوي هغه خو د خپلو خلکو دپاره وکړي چې څه ویل کوي هغه خو د خپلو خلکو د غم دپاره وکړي غم د لر کولو دپاره خو وکړي نو دومره خو وشي یا دومره نشي هم فارغ به هم په کلي علاقو کې وګرځېږه چېرته رښتیا معلوم کړه څومره کسان ستاسو په علاقه کښې مړه شوي دي هغې یو لیست جوړ کړه څومره کسان کورونه ړنګ شوي دي هغې لیست جوړ کړه څومره خلک ورک شوي دي هغې لیست جوړ کړه چېرته د یو غریب چې بچی ورته هغې پلار نه انټرویو واخله چېرته مړ شوی دی هغې نه انټرویو واخله خپل کار باندې ډېر زیات توجه ورکړئ موږ د انتهایي مکارو د چالاکو او د ظالمو خلکو سره مخامخ شوي یو په تاریخ کې دومره بده ورځ په پښتنو نه ده راغلې لکه د اوس چې پرې راغلې ده انتهایی زه نشم زما د خولې نه بد الفاظ نه وځي یعنې ډېر به وتلي وای که نه انتهایي بدو خلکو سره زموږ د کام راغلې ده مخامختیا راغلې ده په هیڅ صورت باندې نه پرېږدي په خوله باندې ورته خواږه دي او پیټ پیچ بیا چاړه ورغوڅوي په خوله خواږه دي یاره دوه هفته باندې څوک یو جرنل روان وي په میرانشاه کښې پګړۍ ووایي او خلکو ته ووایي چې موږ خو د امن خبره کوو کوم امن خبره کوي څه دلته خلک چې وژل شي چا ووژل د کورونه چړنګ کړل د مارکیټونه چړنګ کړل د بازارونه چړنګ کړل څومره خواږه لفظونه استعمالوي دلته ټوله بدمني د امن راوستلو په نام جوړه کړله
د بدمنی د امن راوستلو په نام جوړ کړل تر ټولو غټ امریت د جمهوریت په نامه باندې دلته مونږ ته پروت وی تر ټولو غټ جرنلی مفادات د قومي مفادات نام ورکی په دې کې رکی په لفظونو کې خلق غلطوي په لفظونو کې د خلکو سره غیو غی شور کړی وی ملګرو نور ډېر مسلې دي صرف شاټ په دې یو څو واقعیاتو باندې راتلمه د کراچۍ چې کومه واقعیا ده په دې باندې به په کپ دوه ورځو کې چیرې کسان نه ونیول هلته د تحریک ملګري د پی ټی ایم ملګري او ټرانسپورټران ښه مضبوط خلک دي تکړه خلک دي هغه بالکل ورته ولاړ دي هغه به بیا په دې باندې لایحه عمل اعلان کوي چې څنګه لایحه عمل هلته د هغو پسماندګانو یعنې خوښ و هغو خوښه وه د هغې په خوښه باندې یا ټرانسپورټ